اول راځو د سکویر او د سکویر روټ کانسیپټ طرف ته. فار ایگزامپل موږ سره یو نمبر دی، زه به 4 واخلم. 4 ٹھیک شو، په دې باندې زه بره پاور واخلم 2. نو د دې خبرې دا مطلب دی چې 4 پاور 2 یعنی دا 4 دوه پیرې ضرب دی. 4 دوه پیرې ضرب دی، 4 ضرب 4 د دې په ریزلټ کې موږ سره راځي 16. نو 4 پاور 2 دا موږ سره د 16 برابر شو. اوس چې داسې قسمه کیس موږ سره راشي نو په دې کې دا 16 چې کوم دی، دا 16 دا دی سکویر آف 4. دا 16 موږ سره د 4 سکویر دی، او دا 4 موږ سره څه شی دی؟ دا موږ سره دی سکویر روټ آف 16. یو سکویر دی نو بلی سکویر روټ دی، یعنی یو نمبر موږ دوه پیرې ملټیپلای کو، او دا 16 چې کوم دی داسې قسمه نمبر دی ته پرفیکټ سکویر وایي. تاسو ته زه یو بل اگزامپل لیکم. فار ایگزامپل زه به 7 واخلم، په 7 باندې زه پاور 2 والم، دا موږ سره داسې ویلی شو 7 سکویر، او دا موږ داسې ویلی شو. نو 7 سکویر یعنی موږ سره 7 ملټیپلای 7، نو تدې په ریزلټ کې موږ سره 49 راځي، یعنی 7 سکویر دا موږ سره د 49 برابر دی. نو دلته موږ سره دا 49 چې کوم دی 49 is square of the 7 and 7 is square root of 49. دا ډېر آسان کنسپټ دی. اوس پرفیکټ سکویر هغه نمبر ته وایي چې موږ سره د دوه یو شان انسو د ضرب نه راشي. اول موږ سره 1 دی، 1 ضرب 1 د موږ سره 1 راځي، دا موږ سره پرفیکټ سکویر شو. بیا ورپسې 4 دی، 2 2 4، بیا ورپسې 9 دی، 3 3 9، بیا ورپسې 16 دی، 4 4 16، بیا 25 دی، بیا 36 دی. اوس د دې نمبرو به موږ سکویر روټ معلومو په ډیویژن میتھډ. ډیویژن میتھډ دا موږ سره ډېر آسان میتھډ دی. 784 دا به په دې طرز کې ما ولیکو، تاسو ته ښکاري. دې نه علاوه تاسو چې دا میتھډ کوئ، تاسو به ځان سره دا لیست جوړوئ چې 1 سکویر موږ سره د 1 برابر دی، 2 سکویر موږ سره د 4 برابر دی، 2 2 4، 3 سکویر موږ سره د 9 برابر دی، 4 سکویر موږ سره د 16 برابر دی، 5 سکویر موږ سره د 25 برابر دی، او 6 سکویر دا موږ سره د 36 برابر دی، 6 6 دا 36. 7 سکویر برابر دی د 49، 8 سکویر برابر دی د 64، او 9 سکویر برابر دی د 81. چې دا لیست تاسو ته پته وي، ډېر آسان کنسپټ دی. اوس دلته زه سکویر روټ معلوموم ته دې نمبر په ډیویژن میتھډ باندې. دا موږ سره 3 انسي دي، تاسو به د اخر طرف نه د لاست 2 ډیجټ به واخلې، دا به یو فیر شي، یو جوړه شو. دې نه علاوه دا یو ځان لپاره شو، دا 7. اوس دې نه پس به تاسو د ډیویژن عمل شروع کړئ. دا 7 به تاسو اوس ډیوایډ کوئ د عام ډیویژن چې کو هغه طریقې سره نه. دلته به زه هغه نمبر لیکم دې ځای کې، به زه بیا دې ځای کې هم لیکم چې هغه دوه نمبر موږ په خپلو کې ضرب کړو، نو یا موږ سره د دې 7 برابر راشي، او یا موږ سره د دې نه کم راشي. اوس که فار ایگزامپل زه دلته 2 لیکم نو 2 2 4 راځي، د دې نه کم دی. اوس که زه 3 لیکم بیا به سیوا کېږي، یعنې زه دلته 3 ولیکم او دلته هم 3 ولیکم، 3 3 9، نو بیا دا په دې 7 باندې سیوا شو، نو 3 به زه نه لیکم، دلته به هم زه 2 لیکم او دلته به هم زه 2 لیکم. نو 2 2 4، اوس دا دواړه به زه په خپلو کې ملټیپلای کړم، ضرب به یې کړم، نو 4 به زه دلته ولیکم. ټیک شو. دې نه پس به زه د سبټریکشن د ماینس عمل به وکړم. د 7 نه به 4 ماینس کړم، دې نه 3 راځي، او دا 8 او 4 به ښکته راکوز کړې. ٹھیک شو. دې نه پس په بل سټپ کې چې تاسو دلته کم نمبر اخیستی دی به ډبل واخلئ، په 2 کې به ولې ضرب ورکړئ. دلته ولې زه په 2 کې ضرب ورکوم، نو 2 2 4 راځي. ٹھیک شو. دې نه پس اسانه طریقه دا ده چې یو بکس په تاسو دلته داسې جوړ کړئ، یو بکس په زه دلته جوړ کړم، ګورئ ورته. اوس په دې بکس کې او په دې بکس کې موږ سره به یو شان نمبر راځي، یو شان نمبر به په دې حساب سره راځي چې بیا هغه دوه انسي زه دې یوې انسي سره ضرب کړم چې موږ سره دا انسه راشي. یعنې که دلته زه 5 پوټ کړم نو دې نه 45 جوړ شو، نو 45 له به زه بیا په 5 کې ضرب ورکړم، نو آیا د دې برابر راځي او که نه راځي؟ نو که برابر راځي خو زه به یې دلته ولیکم. خو دلته به تاسو لږ وزیر خپل ذهن کولاو کې، دلته به داسې انسه راځي چې هغه دوه انسې په خپلو کې ضرب شي، ملټیپلای شي، نو هغې اخري انسه 4 وي. یعنې موږ سره 2 او 2 ملټیپلای شي، 2 2 4 راځي. شاید چې دلته 2 راځي، دلته هم 2 راځي، خو وبې ګورو چې د دې د ضرب نه بیا 384 راځي که نه راځي. دې نه علاوه داسې کومې دوه انسې دي یو شان چې یا ضرب شي د هغې اخره کې 4 راځي. اوس تاسو په دې کې وګورئ، نو یو خو دا 4 دی اخري انسه، یو دلته دا 64 والی ته دې اخره کې 4 راځي. ځکه چې موږ به دلته موږ سره 4 دی، نو په دې وجه موږ به دا 8 چیک کو. اوس چې دلته زه 8 پوټ کړم او دلته هم زه 8 پوټ کړم،
نو دا 48 شو او دا 8 شو. اوس زه 48 له په 8 کې ضرب ورکوم چې دې نه موږ سره 384 راځي که نه راځي. زه 48 له په 8 کې ضرب ورکوم. 8 8 ځه 64 6 دلته 8 4 ځه 32 سره 6 پلس کې نو څه راځي 38 راځي. 384 موږ سره راځي د دې نه. لہذا دلته به دا 8 او 8 دلته فټ راځي نو 384 ته دې نه راغی. ٹھیک شو. اوس دا موږ سره کینسلیږي. دلته موږ سره ریمایندر 0 راغی. زموږ انسر 28 دی. د 784 سکویر روټ موږ سره دی 28. ډېره اسانه طریقه ده. دا خو ما دلته د 3 انسو کو. اوس تاسو دلته زه 4 انسو کوم. اوس د 4 انسو هم هغه شان طریقه کار دی. اخري 2 انسي به پیر شي او دا 2 انسي به پیر شي. اوس په دې لیست کې وګورئ چې 21 سره نږدې کم نمبر راځي. اوس دلته 4 سکویر موږ سره د 16 برابر دی او 5 سکویر موږ سره د 25 برابر دی. خو دا 25 په دې باندې سیوا دی. په دې وجه زه به دلته هم 4 فوټ کړم او دلته به هم زه 4 فوټ کړم. اوس 4 او 4 په خپلو کې ملټیپلای کې 4 4 ځه 16 و. دې نه موږ سره 16 راځي. د سبټریکشن د ماینس عمل وکړئ. د 21 نه 16 ماینس کې 5 راځي سمپل. او دا 2 انسي 1 او 6 دا ول ښکته راکوزي کې. اوس دلته موږ 4 اغستې ترې به بیا زه ډبل واخلم. په 2 کې به له ضرب ورکړم. 4 2 ځه 8 راځي. دې نه پس به یو بکس زه دلته وکړم او یو بکس به زه دلته وکړم. اوس په دې بکس کې او په دې بکس کې موږ سره سیم ټو سیم نمبر راځي. اوس د دې دلته اخري انسر 6 دی نو دلته وګورئ 6 یو دلته راځي. 4 سکویر د 16 برابر دی. او دې نه علاوه بل کوم ځای کې راځي. دې نه علاوه دلته 6 36 باندې راځي. 6 سکویر د 36 برابر دی. اوس چې زه دلته 6 فوټ کما دلته هم 6 فوټ کم نو د دې نه به 86 جوړ شي. اوس 86 له زه په 6 کې ضرب ورکوم نو آیا دا راځي که نه راځي. دلته چې کوم 86 ملټیپلای بای 6 نو 6 6 دا 36 او 3 دلته 8 6 دا 48 پلس 3 دی نه 51 راځي نو 516 د دې نه جوړ شو. 516 دلته هم دی. لہذا دلته به هم زه 6 فوټ کم او دلته به هم 6 فوټ کم. دې نه موږ سره 516 راځي. ٹھیک شو. زموږ تدې سکویر روټ 46 راځي. دا د جواب شو. که چېرې ستاسو دا ویډیو خوښ شوي نو ویډیو لایک کې کمنټ وکړئ او ویډیو شیر کې. تھینکس فار واچینګ.